جی اسلام آباد ته روان ما په جلسه کې میزان شریک کړی دی غریبی ما د گاڑی وس می نه کیږي په سیکل در سره زما او مهرباني دا وکړئ چې دا خرچه در واپس ډیره بڑاو او بچی می دی واړه واړه د کار نه دی گاڑی مارې ما